على عباده الذين اصطفى بعده ننكر اهل قديما يبقى شروطي استاذ مهد سابقه کې دا خبره تیره شوې وه چې د خلفای راشدینو په وخت کې به دا کوشش کولی شو چې د عقیدې متعلق اختلاف روچت شي او داسې به روچتېده صحابه به سختۍ سره هغې سره نمټاوېدل. د عمر صاحب د دور نه پس د حضرت عثمان صاحب دور راغی. عثمان صاحب چې د پاسه 10 کاله حکومت کړی خلافت یې قایم کړی، لیکن د حضرت عثمان صاحب په شهادت باندې د فتنو دروازه ګډه شو. بلوایا هغه خلک چې د مصر نه او بعضې بدقماش خلک چې د غیر چاپېره نه راغونډ شوي د حضرت عثمان بن عفان رضی الله تعالی عنه غوندې عظیم الشان صحابي دپاره په زړه کې بغض ساته، هغه بغض په دې منتج شو چې مدینه منوره کې د هغه د کور محاصره وه. دغه موقع ډېره نازکه واهمه وه او کبارو صحابه په دې کې ډېر ښه کردار ادا کړی. حضرت علي صاحب خپل دوه زامن حضرت حسن او حسین سره د تورو نه د حضرت عثمان صاحب د کور په دروازه ودرولي چې کوم کس راځي او په دې دروازه داخلي یې سر کوه. لیکن دغه ظالمان په دیوال باندې ولیدلي تصور او حضرت عثمان صاحب تلاوت کو هغې شهید کو په دې آیت باندې دا وینه پرېوته فسیکفیکهم الله. هغه مذهب الحمدلله اوس هم محفوظ دي د استنبول په جایزګر کې. د حضرت عثمان صاحب د شهادت سره په مدینه کې زبردسته هوا جوړه شوه. د ټول نه اهمه مسله چې د ټول نه اوله راغله هغه د خلافت وه چې عثمان صاحب د بس څوک خلیفه شي. د ټولو حضراتو رایې متفقه شوه په حضرت علي المرتضی رضی الله تعالی عنه باندې. چنانچه په دغه هنګامي حالاتو کیفیاتو کې دا ګډوډ حکومت او خلافت حضرت علي صاحب له حواله کړی شو. حضرت علي صاحب په لاس باندې کبارو خلکو بیعت وکړ. لیکن په دغه وخت کې بعدې کله چې دا فتنه جوړه شوه نو امهات المؤمنین خاص کر حضرت عائشه مور بیبي رضی الله تعالی عنها هغې د دې فتنې نه ځان د بچ کولو دپاره د مدینې نه مکې ته تشریف وړو او هلته د بیت الله شریف کې طوافونو کې مصروف و عبادت. حضرت علي صاحب په لاس کې بیعت شو نو حضرت زبیر ابن عوام او طلحه بن عبید الله دا عشره مبشره صحابه دي. دې چې کله علي صاحب د بیعت نه فارغ شو نو اوله مطالبه علي رضی الله تعالی عنه ته دي دا کې خدا چې امیر المؤمنین تاسو ته معلومه ده چې د حضرت عثمان صاحب قاتلین چې دي نو هغه د دې قبیلې سره تعلق ساتي نو په اول وهله کې تاسو د هغو نه قصاص واخلئ. حضرت علي رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه قصاص ته تیار یم، زما د ټول نه غټ ارمان دا دی چې د عثمان قصاص واخلم، لیکن په دې وخت کې حکومت نه دی مستحکم او د دغو شیاطینو تعلق د مختلفو غټو قبیلو سره دی. نو که په دې باندې زه دا ښه چې ما قصاص ته اخلم نو د لومړۍ فتنې نه به دا دویمه فتنه نور خطرناک نو لږ صبر وکړئ چې زما د حکومت مستحکم شي نو بیا د قصاص اخلم. پرېږدم یا نه؟ ظاهر د علي صاحب دا خبره ډېر زیات په کلک امید وکړه، کلک انداز باندې جوړ. لیکن د حضرت زبیر او طلحه صاحب د ډېر خفګان د وجې موقف دا و چې تاسو زر قصاص واخلئ ته خبره به سړه شي. حضرت زبیر ابن عوام او طلحه بن عبید الله د دې فکر دپاره چې د کراهت ایشي او مشورې پرې مزید وشي د مدینې منورې نه مکې مکرمې ته لاړل. مقصود یې ګورئ فتنه جوړول نو قطعا په دې خبرې سره مشورې کولو دپاره مور بي عایشې صاحب ته لاړل. ځکه مور بي عایشې یو ذکي انسان و، یو ذکي هستي وه او کله چې مکې ته ورسېدل نو هلته حضرت علي رضی الله تعالی عنه خلافت ذکر شو. ډېر خوشحاله شو په دې او د هغې نه مخکې د حضرت عثمان صاحب د
دردناک شہادت ذکر ہو اور مور بی عائشہ اور امہات المؤمنین انتہائی خفه شو اور ټول په دې متفق شو چې د حضرت عثمان سے بدله اخیستل دا انتهایی لازمي دا ضروري دغه دوران کې د حضرت عثمان سے د طرف نه د شام گورنر او د شام عامل جو هغه حضرت معاویه رضی الله تعالی عنه معاویه بن ابي سفیان نعمان بن بشیر رضی الله تعالی عنه صحابي او د شام حضرت امیر معاویہ سے ټول واقعات د مدینه د قیامت خیز حالات بیان کړي عثمان سے دردناک قتل او شهادت عامل سے هغه سره چې کوم حضرات سخت شو بده چې د حضرت عثمان سے بدله غوښتل انتهایی لازمي او هغه په دې کې دا وکړو چې د حضرت علي سے پلاس په اړه بیعت کو چې د عثمان بدله واغسته یا ساته ګوري معاویه سے د خپل خلافت لپاره ورته ترخص نه وانه تر دې پورې معاویه سے د ځان لپاره وروسته بیا بیعت نه واغسته هغه وخت کې بیعت واغسته چې کله جنگي سفین وروسته بیا وشو د جنگ جمل نه پس جنگي سفین اور جنگي سفین کی تصفیه و نشوا اختلافات بالکل بربند رال برملا داغه نه پس حضرت معاویه سے خلافت دا نه بار بیعت واغسته ورنه د ټول دور کې د علي سے خلافت منلو ولا پلاس څه بیعت نو بعد خلک دا ویل کړه واپس چې هغه په سر کې دا نه پر پیدا غستلو دا غلطه معاویه سے داسې نو کړ دا نه مطالبه دا وجود حضرت عثمان سے نه مخ کې بدلا کړ بیا حضرت علي سے پلاس بیعت او په دې مطالبه کې یوازې نو هغه تر بعد نور دیګر صحابه مو لکه عباده بن ثابت رضی الله تعالی عنہ د جلیل القدر صحابي متقدم صحابي حضرت ابو عمامه رضی الله تعالی عنہ کبیر صحابي اور بعد نور صحابه او تابعین موسی په دې خبره د طرف دا په مدینه منوره کې مور بی عائشہ او حضرت طلحه بن عبید الله حضرت زبیر دې دا مشوره وکړه چې مدینه ته واپس نشو حضرت طلحه سے وی چې دار شو بصره ته بصره کې اکثر فوجیان او فوجي چوڑی چې واده هغه د حضرت طلحه سے مریدان د حضرت طلحه سے چې کومه چاهنے والے ناغروان شو التا او مور بی عائشہ ته مې تاسو موږ سره تشریف ورته بصره ته دې لپاره چې التا زموږ یو جمعیت راغون شي او د ټول رائے په دې باندې راشي د عثمان سے بدله فورا واخلو علي سے په وی چې واقع دا غره خو ډیر دي او ټول دا مطالبه کې نه فورا په حضرت علي سے بدله واغستې دا یو خبره شي مور بی عائشہ د دې نیت فضله کې چې کومه انداوا شو او د دې سره روانه شو بصره ته ورسېد حضرت علی سے ابتا مدنی منوره د اخبار را او بعض بچ منافقین موي چې په بصره کې استا خلاف خلک روچت شوی او مور بی عائشہ طلحه او زبیر بن عوام څخه ماته کړي او دې طرف ته د علي سے په فوج کې هغه تمام شرپسند عناصر شامل شوي پټو چې کوم نه عثمان سے په شهادت کې شریک او قتل یو आवाज ورسره حضرت علي سے د حالاتو د جانچ پړتال لپاره ځان سره اهم کسان واغستو او بصره ته کوچو او په دغه کسانو کې شرپسند عناصر میوزیش ویمون مستقل د بصره په خوا کې پړاو واشو او بیا دا غینه پس د دوړو فریقینو په منځ کې مذاکرات شو مذاکرات کامیاب شو خو نه سبب کې شیطان پر کارو کو او زبردست جنگو شو د مسلمانانو یې بګې پیښ شو هغه باره کې ان شاء الله تفصیل روان درس کې کوو واخر دعوانا الحمدلله موجود شو دې خو خلکو قلمونه بګې پیدا دي